خبره ده زبه تر زوبول استاس روان یو ده قرم یارا یارا دکتی واټو ما نه دا باندېان جنگول فریدا دا چلونه فریدا د خوله بندا استاس له خوزو همیشه بدنام یم او وس بیګونای د سر زوړ نه بوله مکرو ما فریدا سړیا دا چل مزنه کوي مړه را کنه سوار را دي مار نکار نه کوي انا سوار کنه وې کنو ځان به مې خوړلې او ځان لیونی شی به ومه ډېر ښه شی ده لیونی ارامي ډېر برابر شی جوړ کړ های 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 خوپړی مې والوته دا واله دومره ټینشن دي راته راپه چې په دیسی بانګي باندې اصیل بانګي له پاسه گزار کې او بیا یې ګوته ونسي اوله سر وټکی نو بیا خو ورته وردېږم یا سړي ته الوایه کنه یارا وعلیکم السلام خیر دسته ته یارا بڑا پدی ملګرو کیم خاو بدی کنو وس دا خرتل له د بانګي لانجه جوړ کلا نو دا ضرور دا ځامن غونډرالو او په مای ور سره مرا باندې څه مو وای په دې کې رستا کار نه کته کې نه تاسو ته ولاړ یارا ورکا نسوار ورکا عملی عملی نسوار ورکا کلار سره لاړو کی مړه نسوار دغه ته لګې نه دي مار می کار نه کوي ورې نن دا شې نه وي دا رکل نسوار ور نه کی په منګ دند پښتون راو دي نی ونی دي شي ته چونه ډیر وشتي دا دماغ می کار نه کوي ورې شو کته وې شي نه کوله مړه کو السلام علیکم الک پارتنر هم دغره لمن نیو نه خیا پوره سلام الک د مور دی د شته دوکا دا دنیا ده دا نه پوره کیږي دې د جمعې دی ورځ ته خو پکې ګوره په دې خو چټي کا نمړه سړی تاسو ګوره په کویا نو کار خو تاسو خپه دره له پټي کار پکې پاجې شو نور موږ جمعې پرځ کار نه کوو کینا کتا کینا د غزه ځان نن ټول کا سټ کا پاله کړه د سوار دی واره راځي دی مال تیم چونډه راکې تاسو لا ګوره موږ ته پټو ست نه کوی کړیا الک نن لا ګومای دی الک لن سوار مور کو ګوره چې چای و نشه نه کلی پاغه نشي مکو زان خر ما جوړو نسوار بسنه شي ګوره ګوره تا خو ضرورت پوری ته مو پخ کچ ما نسوار لیدل خو ګوره دا شي پاوا به دي کی مکو دې ته ولا گئی دې ته ولا گئی نسوار پاوا کو نه کوي نسوار پاوا کو وا کول کول نو لیونه اوس په امریکا کې نه نسوار نه لګو دا خو تاسو وای به نشي کوبړی د خري او نسوار پاوا کول کې او د خافیرونه شدا ما لا ګولې ما ته اډو پته نشته ګوره په هر سړی د نسوارو نشا سر نه کوي خو چې په یو نیم سړیو کې بیا په کلی می ګوره انا انا خدای انا چل کې ولي ولي انا کا انا ظالما ولي ولو رکته خو دنګي کوم نو ور ظالم ته دومره وران ځای کې تاسو راځي خرچ وس پویدلی نه کو ناس پمړو ته بچته د خپونه دیني ولې په واکه ګما لك كتبت كينا يا الله يا خير يا الله يا فرد يا الله خير لا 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 بس پلار وای شي نه ساري يا وي مو يا وي مو يا الله خير يا الله خير بچا کوني سوا کار کسن نه شي نه ما خدا بچا تو نه کوني سوا خدا وسو لك ازله درت خرابي زمي هو تو لك بارك الله يا رب ايست بكالو بفا يا رب ايست تكال ولي كي يا را زد منك كانو دواي خو نه د خړل نه سواري لګولي مړه وسلو ول ولي خرابه امر سي تاسو غټ غټ ګيره د سلور مياشتو ول نه جو دا تاسو اوتي بوتي شو روپ لري دا نسوار په کوم کم سمادا ویختو ما واړه کلی شو ادم غټ غټی څنګه الکا اے الا زکه نو پکې کای دی ګورزا دیس چلو کای ما ته سی کا خره خوشکلی نیم وان او چرته پیدا چانه نسیارا واله خوشی الله خیر یا الله خیر الله الکا الکا رانی صاحب بارک الله رانی صاحب پګو تو يم ولا نو يا الله خدایا پايسه دا کله سره رانی صاحب خدایا پايسه سړی به اوټو کیا الا کاسره ما ته شي ګو دا ول دې مې نه خراب کړل یارا یا الله خیر یا الله خیر دا مو بچو نه زمیرا
مهربانی وکړه هغه عزیز الله ستور والله ورسوه نسوار یو پیله کول دي په خدای یقین وکړه که رور خبر شو دا بوتاړونه د لورانۍ ځغله ورکه زه پسې ځم خو لږ پاوسله کې شه مړه ستا نه خو دې نسوارو سم څخې جوړ خو درې ورځې مخکې راغتلی وم دا دومره واړه واړه بوټي د دې نه خو لوی لوی ونې جوړې شوې اخترونه یا الله خیر اله له له د خدای تعالی د دې عمر کې د چینار دی پانو ته دا چینار دی غره پرې مرۍ دی غلی شما دا خو شلتالو دی شلتالو دی لیونی دی کلو لیونی چې کور ته دې رسوم ته به روغې خو زما په دماغو کار پرېښی چې یو ښې سړی نه شي برداشت کولی خو چې ښه نر شي چې چل کې پردو دیوالونو ته مې ورسوری چل کې لکه پاوسه لکې شه سوات مو ټروی ته ګورو د دې په منځ کې د باجۍ د ډېرې ته ګورې دا کې غریب سړی وي ترګانو چوک کې به پانچې کله دا باجۍ دا که د غوښانو ډېرې دی ما ته پته نه ده ما ته پته ده سړی تړونکو نه مرض اخته شوی په مرض باندې هله د روډ په منځ کې دې دومره کندې ته ګورم په دې جازونه تېرېږي په دې خو انسانان تېرېږي ای غرق شو په دې کې کنده کم ده غرزه مې داري مې غرزه مې کنده کم ده الله سان چې دلته کېنه لکه یو ټوټه خو پکې وکه مکو اپاس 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 راکا فلور سیټ مکو پي میرا رسول دی ولا پي دی راوړو ها ورګه او ورکو ولا پي ولا ورکو شابه راکا دا دی خو دې ځخوانو لکه سي موبلن ما خو خپل اپ تک موټر سایکل ته موبلن بدل کړی کله مر زری خراب شي سری ورو کم خرڅ کما ولا وسم طبيعت ټیک نه ده کله مر ستر په دومره درن درن کیږي چې ته گزاره دی وشو برابرې لکه زما په دې لاس خو دې دردونه دې کوله دا ټرک نه ولیدلې مو کو دردونه به د باندې یاره یو کیلومتر لار دی په ما دې سي پرنځېدو والا ډو کې دی را لو بري خو لکه زه خو اوس په غر کې نه وم غار کې یې کارو سره راکه مشره چونډه نه سوار راکه ته یې کال دې کې اوس ما